بارك الله فيكم محترم الشيخ عبد الرحيم صاحب. یو ډیره خسته موضوع بیان کړه او ډیره خوږی خبرې وکړه، او هغه په دې موضوع باندې چې د خدیجه رضی الله عنها د ژوند نه موږ ته څه حاصلیږي او کوم درسونه د هغې په ژوند کې. درسونه خو ډیر زیات دي، خو زه دې خپلو کتونکو ته یو دا خبره بیانومه، او دې ته شیخ عبدالرحیم صاحب اشاره وکړه چې ښځې له پکار ده چې د خاوند نه غمونه او تکلیفونه دا کم کړي. زمونږ ډیری خویندې او میاندې په هغوی کې دا عادت ته چې کله د خاوند کور ته راننوځي نو چې څنګه نظر په دې ښځه پرېږدي، هغه ورته بس هغه پلانی د سودا نه دی راوړی او پلانی د سامان نه دی راوړی او ما ته پلانی ټلیفون کړی او هلته دې بو نه تلم او دلته دې رانوستم. نه، داسې طریقه نه ده په کار. چې خاوند کور ته راننوځي نو د ښځې له په کار ده چې اول د هغه نه تپوسو کې په خیر وته ووایي، د کم ځای نه رالې، ستړی یې، نن ناوخته شو، زه دله څه خدمت وکړم. چې کله دی ښه پوره په اطمینان او په سکون سره شي، بیا ورته خپله مسله بیان کړه. نو رسول صلی الله علیه وسلم چې کور ته راننوتو او د هغه زړه رپیدو، په هغه باندې یره وه، نو هغې ښه په ارام کمبلې پرې واچو، بیا تپوسو کوو وی څه چل دی. رسول صلی الله علیه وسلم خپله خبره وکړه، نو هغې د رسول صلی الله علیه وسلم هغه مصیبت او غم او هغه تکلیف یې کم کړو. نو زما د خویندو او میندو د ټولو ته دا نصیحت دی چې د خپل خاوند غمونه، تکلیفونه، مصیبتونه دا کموي، په دې کې ورسره مرسته کوي. بل خبر هغه اهمه دا ده، رسول صلی الله علیه وسلم به د دې خدیجه رضی الله عنها تذکره بیا ډیره کوله وروسته. حتی عائشه رضی الله عنها وایي چې ما له به دومره غیرت راغی چې یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم ته دا وایي، یا رسول الله، صرف دغه یوه ښځه وه؟ الله دله څومره ښځې درکړې، ته بیا هم دا یادې. نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ووي، هغې په هغه وخت کې زما مرسته کړې وه چې چا زما مرسته نه کوله، او هغې په هغه وخت کې په ما مال لګولی وه چې خلکو مال نه راکوه ماله. نو داسې ښځه د خاوند په زړه کې ځای جوړوي چې د خاوند سره په غم کې او په تکلیف کې او په مصیبت کې ودرېږي. الله دې دا صفت زموږ د دې امت په زنانو کې هم پیدا کړي.